ملګرو ګورو چې په 52 78 00 00 باندې څوک دی او د چرته نه. السلام علیکم. هلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جناب څوک او د چرته نه؟ جانځي برور اب پروگرام کې درته هر کله وای څنګه یې خی؟ ډیر مننه الله دې خوشاله پاتہ تا دنیا مامد دې. جی جی سر. یار چې دا نو په ما ډیر زیات ګران دی او ډیر ګران دا تاسو په خپل نه دا ولې دوه ما ګران دی. بس تاسو په خپل خاطر دې زما نو وایې چې مو دا به زما دار یا مامد او خو شي کې پاتې وي. یا بس اللہ دے ساسو علی سے بلاغا جان پخک کیا و دعاگانی بورتا کو زکر چی دا والدین سر ہو چی سمر مین کی گن آغا کم آدھا او دست تاسو آغا مین دا والد سے سر دوم رد چی زمان آمد تاسو باندے خواب دے دیو سر زم کلا کلا سوچ کوم دا نام خلکو ډیر کم یا خو دی ډیر زیات دی بالکل دا ٹھیک خبر ہے سر ڈیر کم دے بالکل آمین آمین سر بالکل ملگر دا خو جان زیب سے وہ او وہ بگورو چھ بل ملگر سوکتے ہو دا چرتنا. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. جی جناب سوک ہو دا چرتنا. آیا خبر کم دا کاتلان رو میم پر گئے آیا سیب پروگرام کے در تحر کلے ہوئی سنگ گئے خیئے شکر دے اللہ کرم دے تاو سنگ گئے جون مخروان دے ڈیر مہربانی اور خوشحال رہتا ہوں سے آپ موضوع برا سر سو آئے ہو جی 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 یعنی خو کارون کې په مختګ کې د مونږ ضد وکول کوس په تعلیم په لیول باندې چیرې د جی جی دا ٹھیک خبره ده بالکل ډیر مننه او مونږ رونه یو مونږ په یو بل باندې خامخا خواږه لګو او دا آواز مینه چی کنه دا ډیره زیاتې السلام علیکم جی جناب څوک او ته چرته آیو برورا سنگ ہے خی جوڑی صبر اثر شری کول غواڑ عزت کوی کنا سے عزت کو زنگ پہ ہٹا کیا کا گلے دیا نانا ڈیر عزت بنا کہو کنا ہاں ہیلو بالکل ملګرو دا خو ایوب رور ډیر مننه ایوب رور او خوشاله وو سي او چکل کال کو نه لګي زر زر به خبره کو ٹھیک دا ګورو چې بل ملګره سوکته او چرته نه. السلام علیکم. هلو
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جي جناب سوك او ده چرتنا؟ بلا خطوطة بورنا. اوه بلال بخير سنگه خي جوڑي. الحمد لله خير ده خير. شكر ده الله کرم ده ديره مدباد. او جي نو بس استفتان ده غطوان سه پروگرام رخو بر ارکاتو بنا. آه بلکل باب تي ریکارڈ چدی ده دو. نور ته سنگه خي جوڑي. الحمد لله خير ده خير ده خير خمان ده. شکر دے خدے مہا مخرا تناستے و خان دی بلکل سلامون دے راو رسید لو سنگ بلال چا سر زد خو نکے نا دا سے سکار خو بیچ زد بگلی کے خاما خاما تا دے پتہ لگیا پی دے نا جی نکے ہاں نکے بس خا خبر دا زد پکارم نے خو پخو کارون کی زد کوا خان او چلا کوستا چرتا کزن یاگی سبق وایو نو تبوی چ بای زمام د عزت دے زبم سبق وای ما نور خوی الحمدللہ خیر نور کا چاته دعا سلام سے پیغام ټول اوریدون کو ته سلام بالکل ټول اوریدون کو ته سلام نو ور سیدل ډیر مننه بلال او خوشاله اوسه پر یو کال وبل والو السلام علیکم جی جناب سو کو دے چرتا نا پلی وحاب کا کہتا پروگرام کے ڈھیر پدر نا بھی باندھے ہر کلے وی سنگ خیائی تاسو شکر دے دا اللہ ڈھیر کرم دے لکچ پروگرام ہو رہے جی ہاں نور ماما جوند خطیری جی شکر الحمدللہ تسنگ خیر ہے کہ کلا بہت رہا کرو کہ تلیفن لگی نا نو بس دادا نند تلیفن ہو لگے دو او زم دیر جات خوشحال شما کلا چی انسان تا پتا ہو لگے چی زما مشہران ہم زما پروگرام ہو رینو دیر خوشحالی میں لگی دیر مہربانی او نور کا سوال غواڑ نم تا سوال شد جی جی یعنی ستاسو مطلب دا دا چی بیزای زدونه نی دی پکار اگر مونگ تا نقصانو نا بیا نور می لگی بلکل بلکل وقت خو خبرو که پکار دا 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 چکی کنیک عمل که کنیک کار که زد پکار دا ٹیخ خبر دا یا لکوس یا سڑا نیک عمل که نو بس مونگ لم زد پکار دا چی بایی والی دے کوی شی زنشم کوی نو بایی که پر مختل دیر من نا خوشحال ہو سی بالکل سلامون منظور دی دا اللہ پامان نگورو با پا باوا نٹتر سپر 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 باندے چھ سوکتے ہو دے چرتن السلام علیکم السلام علیکم دا اللہ دیر کرم دے سوک او چھت دے چرتن شکر دے دا اللہ کرم دے حسن محمد سے برا سر اسی شریکی دے موضوع پا والا جی جی بالکل یعنی دور پٹوالی نہ چکلا دا زدا عادت ختم شنو بیا زد نہ کای خو کلا دا کور معقول دا سی بیا زدونه منو بیا پک ډیر زی جی جی بالکل شکر دے خدا خو وای و تکی گما جی جی نو بس خبرونه بدر لم راوڑی او خوبونه بم کای خو زور ته من ود نشوی مزه بیا خپای ما یواز نه نه پرې دم आवाज ولا بک سات په سات پر کوم جی جی ڈیر من دیکھا خوشحال رہتا اسے اللہ پامان بالکل ملگر ادا ہو حسن محمد سیف
تاسو هم راتلی شئ په 52 78 00 00. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر جی، شکر دے اللہ کرم دے. سو کو دے چرتا نا حمزہ حضر کم ہنگونا حمزہ رور تا دے ہنگونا ہر کلے وی سنگ حمزہ سے فیئے سر جی دے بازر رو گئی بس ہمو رو پات اللہ کی سکتے جی جی سبے اللہ کی کی سنگا مل پر ہمو دے کلے ہی کلے نہیں والے سر جی. ہاں بس دا سے وجہ تیر اب تا کلی تا تلی ہو او بیام تا سو ہمیں دا سے نو اپری ہی ریکارڈنگ پروگرام ہمیں در تب پیکڑا ہو کانا ہوئی ماشاء اللہ نو سب انگی خیلی برداری شکر دے تا سو خیلی سر کی خیلی برو دو رشستا تا پیر در شرکا تا پیر انشاءاللہ کوشش کاؤ چو تا پیر در تواب رہا ہو خود دا موضوع پا والا برا سر سشری کوئی زد کوئی کانا یا در سر سوک زد کوئی نو سنگ حفا کی گئی وعلیکم السلام. السلام علیکم. شکر دے اللہ کرم دے. سو کو دے چرتا نا علمزیب یا ملکہ علمزیب سے پھر کلے در تو سنگ یہ خیئے آئی شکر دے تخیئے خیر دے اللہ دیر کرم دے سبر اثر شرک ہوئے علمزیب سے بس تاسو پروری ہم زمانہ طرف دعا جانی سلامونے دے قبول کی بلکل سلامونے دے راور سیدہ لو قبول اکڑا نا زد خو مائی پا خو کام دی کرو پکار دی گرہ پا خراب کارون کی لکا زد کون دی جی جی اگر کار کی کول پکار دی چی دی معاشری دی ملک و دی پاکستان تکی نظر اکی جی جی دو پا دی کنی تسیہ دا شریف کما چی زد با آگر سار چی کول پکار دی چی دی ملک بوٹی نال کو منگا خکر کروانده و کو زبردست او بل نکا دی ملک سفائی خیال منگا و سادودای و زد و کو جی او بل نکا پا خلو بچیان پا لور بانی تعلیم و کو آہاں دس ٹیپ خبر ہے جی جی بالکل بس اللہ دی وکی چه کم بے زای زدونه دی چې دا مونږه ختم کو او په خو کارونه کې تاسو خبره چې زد وشنو دا خبره ده خو کارونه وړیر شي بالکل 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 دا صحیح خبره ده جی جی دا ٹھیک خبر ادا وس موسم دا سے دے خاص کر پا دے ورزو کے چی ونی بوٹی کر لے کے ولی شو منگا کانا آجی او بل لکا کم منگا دا ملک سبائی خیامو ساسو سبائی منگا پا بل را پاسو ویقو ردامی او خکا پے بلے بلکل بلکل دیر منا دے کو او خوشا لہو سے بس پاسا زمانا طرف سلامنا آمین خانا پریمیتیتا اور یہ سامرا بالکل وعلیکم السلام او ډیر مننه نه بالکل ملګرو تاسو مراد لشه موږ سره شریکې دې شه د پون کالز د لارې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جیرو رسو کو د چرته نه انګار سه په پروګرام کې درته هر کله وای څنګه یې خیر الحمدلله صبر سره شریکوي د موضوع په والله جی جی بالکل دا ٹھیک خبر ادا زد سے دینا زنگ کو پختانہ معاشرہ کے ڈیر زیاد تھے بالکل بالکل اکثر منگا زد پورا کو آگے کے منگا ڈیر و نقصان و سر مخفی جی جی بالکل صحیح خبر ہے دا ٹھیک خبر ادا بس ٹول و مسلو حل سے نا په اتفاق او اتحاد کے دے زد کے فائدہ نشتا ڈیرو من نہ دیکھو انگار سے وہ خوشحال رہتا اسے
السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. بالكل ملګرو دا خو انګار صاحب ملګرو خبرې به کوو خو زه وایم چې ملګري هم ځان سره شریک کړو چې ملګري را سره هم خپله رایه شریک کړه. کی السلام علیکم. وعلیکم السلام امیر محمد بن ریتا تا ټول فرند ورونو ته پښتنه هوا د مینه پېښ کوو ته د دې کارونو ته مینه او سلامونه پېښ. بالکل سلامونه در ورسېدل او مینه دې هم را ورسېده خپل پیژندلو را سره وکړه چې څو خبرې کوي. خیالی صاحب په درناوي درته هرکلی وایو او ستړي مشي درته وایو. جی جی خبر ہے بالکل. ٹھیک خبر ہے بالکل. ڈیرا من کو خوشحال ہو سی. بالکل سلام دیور سیدل. بس کلوزنگ.